السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دا وخت دے سے بے ٹائمہ لائف را لما دل تزتا استے یو معصوم خیم لگا سنگا چے الف خان شیرپاو فاؤنڈیشن والا او دا روپئی میں کنو والا گرزی دے خلقو پسے او دا چکے وہی چیرا داو گورے او داو گورے او داو گورے دا غریب دے دا پلان کے دے زتا استا نن یو بل پختون خیم چکم معصوم دے دینا تپوس کوم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. لے تو جھک کا. السلام علیکم. وعلیکم السلام. دا سنم دے بچیا سخیدات. سخیدات سخیدات. ہاں دا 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 گنٹو لے دا گنٹو لے دا اور دے کو بچیا ستا سبق دی سکی تکڑاو کا مطلب ہے جی ترا دا دا وہ خیمہ دا معصوم دا وګورئ دا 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 زمونږ د بچو نه زیات خیسته دی. الله باندې یقین وکئ چې زمونږ د بچو نه زیات خیسته دی. او دا حالات وګورئ. اے دا دا شی غونډی دا دا ماشوم دی وګوره. دا د دې د ژوند یو نوی حقیقت یو نوی شی. زه وایم چې مونگا بجائے دا چې د چندو او د خلکو خانه خرابو دا داشمیر دا لائٹ دې څنګه لگولې دې دا لائٹ نزیره پر لگولې چې کله زکه یعنی کاغذ ټولو م کچرا نو بیا دا زبلو م شه بیا وینم پسې دا چې ته ټولې نو بیا کچرا مشرا چې سر هغه هغه په ګوري او هغه په ګوري او خایش دې شته چې تعلیم مالی مو کې او بہت زیادہ سبق تے شوق شتا او غریبی دا غریبی دا بس سوق او دلتا جز دا پروگرام ختم شی بیا بعد نظر تا پوسا تم جتا چر تو سی کی صحیح دا صحیح بیا کا دمان اس کے دا کا نظر دے خلق تے نہ وےما جے چندا ودا رہو غواڑی دا خلق پ خلق بانے چندا را غواڑی او ویرا دیس رے امداد او کئی پلان کے دے سر کسو کی امداد کی نو سبق امداد دیو سرو کی زب خپل کوشش کوما مسافر و تاس تم نے چند مار ہم نہ جوڑے گا ماں خدا معصوم چ دے دے دس معصومان و سبق تعلیم زخو ذاتی طور بانے دا خپل نوسی او خپل بچی خلق دا دیر گرانی دا انسا دا خپل بچی خپل نوسی خلق دا دیر گرانی خدا خدای شان دے چے دا معصوم اللہ تعالیٰ والا خائصم ورکڑے دے اللہ تعالیٰ و رضوانی مور کرنا پختنم دے پنجاب کم دے او دمین او دا محبت ورزونم دا نو ہر سڑی تا دخبل بجو پر انگاشے ہو لی کچھ یرا گزا چا سر خکو دے شم تعلیمی اتبار سر دی دے او معشوم سر خوشی دا تعلیمی اتبار سر دی او معشوم سر خوشی چی اگا سبق ہوئی اگا تعلیم حاصل کی اگا مخ کلار شی چی کم از کم دے محتا دا دا معشوم چی دے دا با سبق ہوئی کہ سبق کوئی دیر رزق نہ ہو پاتی کی گی دے بد عورت سو گٹی دو سوا دو نیم سوا درے سوا روپے عورت وہ بہر حال آگ شہ دے تنش ملا ہوئے دے کم چے تعلیمی معیار دے سائیکل تے اگو رہی دادا دے دادا دے ذریعہ معاش ہو دادا دے سائیکل دے نو مرست اخبل زی کے زر دادی دا پرانا خیم زب تاس تو سم خیم سے اچھا وقت بین نہیں لاسو نے بیم نہیں خو آگا با پیخور کے دا خیر سر دی غلو دا روپی وال میں کنو دا پارا بچیا سویل غواڑی پختونو تا چھ محنت کوئی خبری کوا دیکھو دا غویل غواڑی چھ باید پختونو تول عمر آباد وسی او من سرا مطلب دا دے چھ محنت کی عظمت دے صحیح دا جا جا رہا میرا بانی وہ دے گا خازم پروگرام ختم ہاں گرانو قطن کو دا ایمرجنسی کی راغلے ہوں مدلتا دا بلو فش ہوتا وہی بلو فش اے دا دا بلو فش آ دا دی بلو فش تا راغلے ہم دا ہے دا چرگان اور ایک ازم اللہ بچے دا چرگان دا میان مونگ خرو دا ہوگا رہ دی کے رالے را روانے لائف را روانے خواہ دا خلق دا وقت تقریباً اچھا اچھا
پہلے یہ آرڈر کر لیں پھر دیکھتے جائیں گے بددی آواز سرا چتا سو دے اللہ تعالیٰ خاد آباد اور قائم لری اللہ تعالیٰ دے منگل تو فکر کی چمنگ دخل کو خدمت کو وہ پچندہ نہ پمینا پ محبت اور پخبر اخلاص سرا فی امان اللہ ددی آواز سرا چی پاکستان زندہ باد افواج پاکستان زندہ باد پاکستان انٹیلیجنس ایجنسیز زندہ باد فی امان اللہ خوش پتہ سلوارم